بسم الله الرحمن الرحیم د شمشاد نړیوال ټلویزیون درنو لیدونکو د دینی لارښوونې د خبرونې مینوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. خدای دې وکړي تر دې دمه روغ جوړ خوشاله او د خبرونې سره اوسئ. ګران لیدونکو همدا ګړی تاسې دینی لارښوونې خبرونه له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګورئ. محترم لیدونکو نن زموږ د خبرونې موضوع د امنیت رول په اقتصاد کې، په دې باندې خبرې کوو. خوشبختانه د همدې موضوع د ښه تشریح لپاره سره په سټوډیو کې قدرمن میلمه دی د پوهنتون استاد ډاکټر عبدالشکور هډوال صاحب را سره دی. کور دې ودان چې زموږ بلنه یې منلې او سټوډیو ته تشریف راوړی. درنو لیدونکو که همدا ګړی چې اړیکه نیسئ نو کوشش وکړئ چې د موضوع په اړه چې اقتصاد دی خپلې پوښتنې مطرح کړئ. ډاکټر صاحب ښه راغلاست سټوډیو مشي هر کله ډاکټر صاحب دا چې د امنیت رول په اقتصاد کې په دې به خبرې کوو موضوع ده، خو لومړی په دې رڼا واچوو چې شریعت د امنیت مفهوم څه ډول تشریح کړی. کېدای شي هر څوک امنیت ځان ته یو ځانګړی تعریفونه ورکړي. شریعت کوم تعریف ورکړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله القائل افمن یلقى فی النار خیر ام من یأتی آمنا یوم القیامة والصلاة والسلام علی الرسول القائل من دخل دار ابی سفیان فهو آمن ومن تبعهم بإحسان الى یوم الدین وبعد. د هر څه لمخې سیرت صاحب ستاسي او ستاسي تلویزیون څخه مننه، او د مننې تر څنګ تاسي ته او ستاسي د تلویزیون ټولو کارکونکو او ګران عظیم ولست د زړه له کومې سلامونه او نیکې هیلې په السلام علیکم ورحمة الله تعالی وبرکاته وړاندې کوم. دې کې هیڅ شک نشته دی چې د امنیت موضوع یا د امن موضوع ډیره یو مهمه او قوي موضوع ده، او ډیر کلک کلک تړاو لري د اقتصاد سره، او دې ته به انشاءالله په تفصیل سره راشو. نو اول به راشو ستاسو هغه اولنۍ پوښتنې ته چې د امن یا د امنیت لغوي مفهوم یا معنا چیه ده. علما کرامو په مختلفو کتابونو کې بالخصوص لغوي کتابونو کې ورته اشاره کړې ده، په لسان العرب کې ورته هم ابن منظور اشاره کړې ده، او په مختار الصحاح کې هم ورته اشاره شوې ده چې امن لغوي مفهوم معنا د اطمینان ورکوي، معنا د سکون ورکوي، معنا د راحت ورکوي وغیره، چې ډېرې زیاتې معناګانې دغه کړې ما په درې څلور بیتو کې سره ټولې کړې دي او داسې مې تعریف کړې. امن په لغت کې اطمینان راحت قلب ته وایي. امن په لغت کې اطمینان راحت قلب ته وایي، هم برعکس غدر خدای شاهد ضد الخیانت ته وایي. څوک ورته رحمت الهی سکون د نفس هم وایي، غله ورته غټ غم او خائنان ورته سردرد بیا وایي. خیر که اختلاف د علمایو اصطلاح کشتا، خیر که اختلاف د علمایو اصطلاح کشتا، مضمون کې سره یو هم په قرآن کې ښه حالت ته وایي. نو لهذا امن او امنیت یعنی اعتماد، یعنی په اصطلاح راحت، سکون نفسی، راحت قلبی، په دې مختلفو لغتونو باندې علما کرامو چې دی امن دغه کړی دی، واضح کړی دی او تعریف کړی دی. که راشو اصطلاحي معنا ته، لکه څنګه چې ما ورته اشاره وکړله اصطلاحي ته راځو. ډاکټر صاحب خواړی کلرو اړیکه اخلو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. ستړي مشي مهرباني پوښتنه وکړئ. خوري خیر ضرورت خیر یاستئ؟ کور کې خیرت ده؟ تاسو ښه خوشحاله اوسئ؟ مهرباني ترڅو هغه ورځ بده پوښتنه کړې ولا مدني صاحب نه شاګردین صاحب چې راغله او مولوی نه چې ما روزه اذان کړه او کنه غې نم بعد مانځه وخت نو ما وګ چې کلی کوټه کې تیار او پردې کته ولې تاسو ویلې چې یوه روزه در باندې کېږي نو خو میډم چې دې دغه مو چې کلی دی هغه به څنګه کوم چې هغه ته وایم تا روزه خوړلې ما ته غوسه کېږي هغه د دواړه ځخه نه ولیدم کېږي چې دا هغه روزه هم ته ونیسې. او دا هغه روزه باندې ونیسم که زه تاسو ما نه وځم روزه خوړلې مو خبر نو تیار وو زه ما ته غوسه. نو دې کې ستاسو غلطي ده چې ستا له وجې نه هغه هم خوړلې ده، خو هغه به ساعت ته باید کتلی وای چې څو بجې دي، اذان څو بجې کې، دومره مسؤلیت خو هغه هم لري. سمه ده، ما خپله بچي وشر بشر بازاله لري شته د ژمي کې مل معلوم ډیرو یوازې خو هم ملامت نه دي ایس ته ملامت نه خوري. خبرونه ګوره ډاکټر صاحب را سره دی په دې اړه معلومات درکې تشویش مو. ایا بل پښتنه لرم سیرا صاحب؟ مهرباني. هغه لور مې مړه کړې ده لاس مې سږي کې یو دې راځه لور مې ولا د کانکو مرز باندې مرسته ډېر پاریس ته باندې او شفاخانه کې راځل ډېر پاغه باندې ځل قدر ډېر سخت اوس مش نه بس یا شپه او ورځ شفاخانه کې راځل ټول شپه ټول ورځ مې زين کې
هیڅ یو د خلې بېزارانه تېرېږي، ټوله ورځ مې ټوله شپه مې مثلا په غوږو کښې ددې غږ وي. هغه مخکې وختو کښې مې سره اړیکه ونیوله د احمدعلي صاحب له صورت یې څه کو وایه، سبق مې زده نه ده نو هغه به څنګه ووایم، او که ماله کوم ملایې نه مشته په اوبو کښې واچوو یا په بالښت کښې کښېږدم داسې خو ګناه نه لري. صورت یوسف په بالښت کښې کښېږدي او تعویز په شکل خپرونه ګوره. ډاکټر صاحب په دې اړه معلومات درکوي مخې ته. ښه ډاکټر صاحب، راځو اصطلاحي تعریف معنا. اصطلاحي تعریف هم علماو په مختلفو الفاظو باندې دغه کړی دی، تعریف کړی دی. خو لکه مخکې ما چې ورته په شعر کې هم اشاره وکړه، هغه مفهوم او کنسپټ، کامن کنسپټ چې ورته عام مفهوم بیا ده، دغه یو دی تقریبا. د هغې نه مې صرف سیرت صاحب دوه تعریفاتو ته اشاره کړي. بعضې وایي چې امن عبارت د هغې لا تعداد دولتي اجرایوي امنی کوششونو څخه دی چې په اساس هر هیوادوال په سکون او اطمینان سره زندگی تر سره کړي. یو تعریف یو د علماو څخه دار کړی دی. بل تعریف د بعضې نور وایي چې امن یا امنیت عبارت د هغې متعددو قواعدو او قانونی وسایلو څخه دی چې دولت یې په هیواد کې د سکون او اعتماد د راوستو په هدف تطبیقوي او د هر ډول خطر مخنیوی پرې کوي. نو لهذا که دواړو تعریفونو ته وګورو یا دې نورو ته وګورو، هم تقریبا هغه په مضمون کلکل کې اختلاف نشته دی. که دا عبارت د قواعدو څخه یا هغه وسایلو څخه یې چې دولت یې د تطبیق دپاره د هغې نه کار اخلي، د دې دپاره چې هدف ته یې نه همدی چې خلک چې دی د خطر نه لرې او په امن او په سکون کې وخت تېر کړي، دا یې هغه اصطلاحي مفهوم او معنا. مننه ډاکټر صاحب، دا خو نو که لغوي او اصطلاحي و، اکثریت د علماو تعریفونو علماو چې سره ډول تعریف ورکړی. را به شو اوس قرآن او حدیث د امنیت په اړه څه ویلي دي؟ قرآن او حدیث دی کې هیڅ شک نشته دی چې الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. الله جل جلاله چې دا دین په د کمال په وصف باندې وصف کړی، د دې نه مقصد همدا دی چې هر شی موږ په ژوند کې ورسره مخامخ کیږو، نو که چېرته هغه په قرآن کې ولټو، هغه به د هغې دپاره به که مشکل د حل لاره ورته پیدا کیږي، که مرض یې د شفا وسیله کیږي به. ځکه چې تر یو څو یو شي ته موږ او تاسو کامل ویلی نه شو، تر څو چې په هغه کامل شي کې د هر یو شي دغه نه وي. نو لهذا الله جل جلاله د دې چې په دې باندې وصف کړی دی، نو لهذا دې کې هیڅ شک نشته چې د امن قضیه ډېره مهمه قضیه ده په ژوندون کې. بې امنه هغه تسلسل الانساني ختمیږي. که چېرته امن په یو ټولنه کې نه وي او ناامني پکې، یعنی انسانان د منځه ځي، هغه خداوندي کریم هغه تسلسل د نسلونو چې دی هغه د ناامنۍ د وجې نه ختمیږي. او دقیق دا دومره یو مهمه قضیه او مهمه ده. الله جل جلاله په مختلفو ځایونو کې ورته اشاره کړې ده، صرف دوه درې ځایونو ته دغه کوم. یو ځای کې الله جل جلاله فرمایي فيه آیات بینات مقام ابراهیم ومن دخله کان آمنا. په بل ځای کې الله جل جلاله فرمایي ادخلوا مصر ان شاء الله آمنین. او مخکې لکه چې آیات کې مې ورته اشاره وکړه، فمن یلقى في النار خير ام من ياتي يوم القيامه امنا يوم القيامه. نو لهذا په مختلفو ځایونو کې الله جل جلاله د امن قضیې ته اشاره کړې ده او یو خاص ځای ورته ورکړی دی، او امن د ژوند دپاره یو اساسي او بنیادي او اهمترین نه رکن د ژوندون حساب کړی دی. ځکه چې په ژوند کې امن نه وي، ژوند د خطر سره مخامخ کیږي. او د ډېرو او د امن چې د ژوند د امن اهمیت په ژوند کې ډېر زیات دی. اول نه تنها چې قرآن کریم، څومره آسماني کتابونه چې دي، څومره آسماني کتابونه چې په انبیاو باندې نازل شوي، په هغې کتابونو کې د امن قضیې ته مستقیما اشاره شوې ده او هغې ته د یو خاص اهمیت په سترګه ورته کتل شوي دي. په موجودیت د عناصر د امنیت په ټولنه کې ډېر زیات دلایل واضحه شوي دي. بېشکه که دا امن اجتماعي وي، که دا امن ثقافي وي، او که دا امن دیني وي، او که دا امن اقتصادي وي. لهذا هر اړخ او هر عنصر ته د ژوند اشاره شوې ده او هغه د امنه پورې تړلی دی. یعنی موږ ما لکه مخکې ما چې ویلي، انسانان چې د امن څخه مطمئن نشي زندگی نشي کولی، انسانان چې په اقتصاد کې چې امنیت نه وي اقتصاد وده نشي کولی، په هیواد کې چې امنیت نه وي هغه هیواد په اصطلاح ارامي نشي کتلی، ترقي نشي کولی، نه په اقتصادي لحاظ باندې، نه په تاریخي لحاظ باندې، نه په وغیره وغیره. نو لهذا د امن قضیه داسې یو مهمه قضیه ده سیرت صاحب،
لکه مخکې ما چې ورته اشاره وکړه، هر آسماني کتاب ته چې تورات وي که انجیل وي که زبور وي، قرآن کریم خلاصه کې د دې نه مخکې څومره آسماني کتابونه چې دغه شوي دي، دې قضیې ته اشاره شوې ده او په یو خاص سترګه او د اهمیت په دغه باندې ورته کتل شوي دي، لکه مخکې چې ما درې څلور آیاتونو کې ورته اشاره وکړه. مننه ډاکټر صاحب، بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمة الله. زموږ غږ اورئ؟ ستاسو غږ راځي، مهرباني. خورې غږ دې راځي، مهرباني پوښتنه وکړئ. مولوي صاحب، زما دغه پوښتنه ده چې زما کلن ورور د ناکې تورې ولګېده. څوارلس کلن و؟ څوارلس کلن ورور مې د ناکې تورې ولګېده، داسې د روزې په ویښته زما پلار ته سړی راغلی وایي تا زوی زما لور ته قلم کتابچه راوړي. ښه، خپرونه ګوره ډاکټر صاحب، په دې اړه معلومات درکړئ. قدرمن لیدونکو، لنډه دمه لرو، چیرته مزه له خپرونې سره پاتې شي. درنو لیدونکو، بیا هم ستړي مو شي. ډاکټر صاحب، راځو خپل موضوع ته. راځو مخکې تاسو د امنیت مفهوم قدرمنو لیدونکو ته لغوي اصطلاحي وړاندې کړ. قرآن او حدیث په رڼا کې چې څومره اهمیت ورکړ شوی، راځو اقتصاد ته. ډاکټر صاحب، کېدای شي ډېر خلک زموږ هغه خلک چې پړه لیک نه دي، کېدای شي دا فکر وکړي چې زموږ اسلامي شریعت صرف د عبادتو لپاره دی، د کې هغه معاملاتو ته پام نه وي شوی. بل اکثره وخت که په هغه تبلیغي حضرات یا په مساجدو کې که علما کرام بیانونه کوي یا که په اجرو کې تقریرونه کوي، خو ټول فضایل او څوک په فضایلو باندې خبرې کوي، څوک د قیامت نه خبر ورکوي، څوک د لمانځه ګټې او اهمیت بیانوي، په حجاب باندې خلک علما کرام خبرې کوي، هغه ضروري مسائل چې په ورځني ژوند کې. راځو اوس اقتصاد ته، چې د اسلامي شریعت اقتصاد ته څومره اهمیت ورکړی، په اسلامي شریعت کې اقتصاد ته څومره پاملرنه شوې ده. دې کې هیڅ شک نشته چې اقتصاد او اقتصاد ته پاملرنه چې دا دې هم زه همیشه دې ته اشاره کوم چې کار کول عبادت دی، ځکه چې ابن تیمیه رحمت الله علیه نه او همدارنګه د ابن القیم نه کله پوښتنه وشوله چې عبادت څه شته وي، نو هغې رحمت الله علیه وویل چې العبادة اسم جامع لكل ما يحبه الله لما يحبه الله ويرضاه. دا یو جامع نوم دی عبادت، خاص یو شی ته موږ ته یې نولی نه شو چې عبادت ګوره صرف عبارت د لمونځ څخه دی یا د تسبیحاتو څخه دی یا لکه د بعضې فضایلو څخه چې تاسو ورته اشاره وکړه، دا یو جامع نوم دی چې په دې کې هر شی راتللی شي، په شرط د هغه شي نه چې هغه خدای تعالی خوښوي او په هغې باندې راضي کیږي. ډېر تعریف یې کړی، ډېر زبردست تعریف یې کړی دی. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي الید العلیا خیر من الید السفلا، او الله سبحانه وتعالی فرمایي قل اعملوا فسیر الله عملکم ورسوله. نو لهذا کار کول د واجباتو څخه دی، رزق ګټل دا دی کې هیڅ شک نشته دی چې دا د واجباتو څخه د فرایضو څخه شمارل کیږي. او همیشه منګه دا ویو چې فرایض او اصول چې دي په فروع او مسنونات باندې مقدم دي. واضح شو چې کله انسان فرایض او واجبات تر سره کی د هغې نه وروسته د سره د وخت فضایل ویم دیتا چې اضافه شي،
اضافه نیکی اضافه حسنات لاسته راوړل واضح شو. نو لهذا اول باید دغه اصول د اصول او واجبات او فرایض ترسره کړي که وروسته د انسان سره وختي او د فرض یا پی نه نیول کېږي د واجب دغه کار پی نه متر کېږي نو بیا کولی شي چې دا د دینه دغه وکړي. نو لهذا کار کول چې دی دا واجب دی، الله جل جلاله امر کړی قل اعملوا، صلی الله علیه وسلم ته فرمایي چې ورته امتیانو خلکو ته دی وایي چې کار وکړئ. نو کار کول چې دی دا د وجایبو او د وظایف د واجباتو څخه راځي او د فرایضو څخه راځي، دا په فضایل او مسنونات باندې مقدم دي. او فضایل او مسنونات هغه وخت انسان ترسره کوي چې کله وجایب او کله چې دی فرایض ترسره کی او دې سره بیا وختي او د واجب کېدو او د دغه ځای نه نیسول کېږي، بیا هدا کولی شي چې د مسنوناتو او فضایلو ته لاړ شي. او دغه نو اقتصاد چې دی لکه مخکې ما چې ویلې، عبادات بدون اقتصاد نه ممکن نه دي. واضح شو. عبادات باید چیرته وشي؟ په مساجد کې فرایض منځونه باید چیرته ادا شي؟ په مساجدو کې باید ادا شي. زه نه پوهېږم، دا بعضې خلک فرایض هم په کورونو کې ادا کوي. دغه کورونه چې دي دا سیرت صاحب دا د نوافلو دپاره دي، دا د فضایلو دپاره دي، دا د مسنوناتو مستحباتو دپاره دي، دا د فرایضو د ادا کېدو دپاره نه دي. د فرایضو د ادا کېدو دپاره مساجد دي، د فرایضو د ادا کېدو دپاره بیت الله الحرام دی چې هغه حج دی. واضح شو. نو لهذا د فرایض چې دي بی د اقتصاد نه دا کولی نه شي چې اقتصاد د ښه نه وي ته به مسجد په شي تشي جوړ کړي، چې اقتصاد د ښه نه وي ته به مثلا ښه کالي او پاک کالي څنګه دغه کړي، چې اقتصاد د ښه نه وي ته به زکات څنګه دغه زکات به څنګه، چې اقتصاد دیني حج ته به څنګه لاړ شي. نو اقتصاد چې دی دا جز د اهمترین جز د ژوند څخه دی. الله جل جلاله په زیاتو آیاتونو کې په قرآن کې ورته اشاره کړي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم مکه مخکې مې چې آیات دا حدیث شریف ته اشاره وکړه چې الید العلیا خیر من الید السفلا. او بله قصه ده چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم مسجد ته داخلیږي، نو یو صحابي ناست ګوري همیشه په مسجد کې ناست دي. بله ورځ یې تې پوښتنه وکړه چې ته دلته چې کې چې زه همیشه داخلیږم ته مسجد کې ناست، وایي د الله تعالی ذکر کوم. ورته ویل دا نفقه او دا خوراک او دا حساب، وایي ورور مې راته راوړي او هغه یې ګټي او زه یې دکوم. ورته ویل اخوک افضل منک، ستانه دی ورور بهتره دی، ځکه چې دلته د هغه فضایل چې دي هغه په واجباتو باندې مقدم کړل، او ورور یې چې هغه خیر و پوه و هغه چې دی فرایض او واجباتو ته خپل ځای ورکړی و. واضح شو. نو لهذا دا چې دی بی د ښه اقتصاد نه هېڅ امکان نه لري چې زموږ او ستاسو عبادات په صحیح طریقې باندې ترسره ترسوج حتى يعني كاد الفقر كفرا علي رضي الله. حديث شريف دين او علي رضي الله عنه بيوي لو كان الفقر رجلا لقتلته. نبي كريم صلى الله عليه وسلم فرمي كاد الفقر كفرا، فقر او غربته او ناچارگی کې دل چې انسان کفر ته ورسي، خې اقتصاد انسان کفر ته نه رسي، خې اقتصاد د دې سبب کېږي چې سړی د فقیرانو بیچارهګانو مسکینانو سره کومک وکړي، خې اقتصاد د دې وسیله کېږي چې سړی ښه مساجد جوړ کړي، خې اقتصاد د دې دغه کېږي چې خلکو سره کومک وکړي، د خلکو قرضونه خلاص کړي، خې اقتصاد هغې ته وایي چې څوک چاته محتاج نه وي. واضح شو. علی رضی الله عنه فرمایي که چیرته فقر چې یو سړی او انسانو نو ما به دا مل کړی او خلک به مې ته اخلاص کړي، دا دومره خطرناک شی دی. نو لهذا ښه اقتصاد د هر شي سړي سره کومک کوي او انسان دپاره لازمه ده باید چې د اقتصاد د ښه کېدو دپاره دغه وکړي. سید دا واجباتو کې سره راځي، هغه واجباتو کې راځي، لیکن د نور واجباتو خپل ځای دی. دا د دې معنی نه لري چې زه په یو دفتر کې کار کوم د ماسپخین د جماعت ټیم راغی او زه هم چې زه د اقتصاد د ښه کېدو دپاره جماعت ته نه ځم، نه، د هغې ټولې 15 دقیقې 10 دقیقې ټیمي. واضح شو. یا مثلا روژه راغله، ولا روژه چې زه دا 2 ساعته 2 ساعته 6 ساعته نه پکې زیات کار کولی نه شم، نو غواړم چې خپل اقتصاد ته وده ورکړم، اقتصاد خپل ښه کړم، روژه نه نیسم، نه ابدا. واضح شو. هغه خپل ځای لري او دا خپل ځای لري، هغه واجبات دي، دا واجبات دي. طلب الرزق الحلال، طلب الرزق الحلال عباده. دا وګوره، یعنی علما والحمدلله زمونږ استاذ دین یو شی هم نه دی پرېښی تر څو چې هغې کې په واضحه په دلایلو سره او په قاطع دلایلو سره هغې ته اشاره نه ده کړې. نو اقتصاد ښه کول او د اقتصاد ته وده ورکول او کار کول دا په ژوند کې د انسان دپاره د لوازم او د واجباتو د فرایضو څخه یادي. مننه ډاکټر صاحب. اوس برای شو بیا هم لکه موضوع امن او اقتصاد د یو بل سره څومره ربط لري؟ دې کې هېڅ شک نشته دی چې په ژوندۍ مثالونو به موږ او تاسو یو خلیجي ملکونو ته وګوره، امنیت دی پکې که نه؟ اقتصاد یې څومره ښه دی.
د صدام په وخت کې په عراق کې امنیت وکناس اقتصادي څومره خو د حافظ الاسد په وخت کې د بشار نمخ کې پلاری چو په سوریه کې امن وکنا اقتصادي څومره خو په افغانستان کې په اصطلاح منګو تاسو وکړه نسبی امنیت صرف په بعضی خارونو کې خدای الحمدلله څومره یعنی د خلکو حالت ښه شوی دی روزګار ښه شوی شکر آبادی شوی دا دغه شوی دی یعنی امن او اقتصاد دا دوار سره تړلی دی لازم او ملزوم دی واځ یو دبل نه بل کېدلی نشي که غواړو چې خپل اقتصاد ته ښه وده ورکړو خپل اقتصاد ښه کړو د هغې دپاره امنیت راوستل ضرور دی بې امنیت اقتصاد ښه کېد هېڅ امکان نه لري دغه وایي رابرت وایي وزیر دفاع د امریکا او همدارنګه د بانک جهاني رئیس وایي چې امن چې دی عبارت د هغې نظامي او عسکري وسایلو څخه نه دی چې امنیت پې موږ او تاسو نیسه ویلی امن چې دی عبارت د هغې اقتصاد د ودې څخه دی ځکه چې د هوا او بیا په اخر کې وایي هغه اقتصاد کې بنا هغه هیواد کې بنا امن دی نه شي چې په هغې هیواد کې دا هغه هیواد اقتصاد خي خلکو اقتصادي دا هغه هیواد د خلکو اقتصاد خي نو لهذا دا هر شي نه ضرورت ترين شي د د د د د دغه د پاره د امنیت درا وستو د پاره اقتصاد دی واضح شو امنیت دی د اقتصاد د خکېدو د پاره امنیت دی امنیت اساس د هر شي دی چې امن په یوزي کې نه تک بس المنصب سکون باندې نشي کولای چې امن په یوزي کې نه ته کار په سکون باندې نشي کولای چې امن یوزي کې نه ته تعلیم په سکون باندې نشي حاصل کولای چې امن په یوزي کې نه ته په اصطلاح چکر یا د سیاحت د پاره د ماشومانو سره نشي وتلی همدغه ناامني ده چې موږ یې تقریبا د ګاونډي هیوادونو نه 50 کاله وروسته پاتې کړو که چېرته زموږ استاذ په هیواد کې امن و او امان و نو دې کې هیڅ شک نشته دی چې زموږ نفوس نسبتا د ګاونډي په هیوادونو په پرتله باندې ډیر کم دی او موږ الحمدلله دومره وسایل د ترقۍ او د په اصطلاح د اقتصاد د وده کېدو دپاره لرو چې هغه شاید بعضې ملکونه یې ونه لري نو د کم نفوسیت د وجې نه او د زیاتو وسایلو د موجودیت د وجې نه زموږ اقتصاد به ډېره زیاته وده کړې او ډېر به ښه شي و لیکن افسوس همدغه ناامني وه چې موږ د دې ملکونو نه دومره پس پاتې کړو او دومره یې وروسته کړو او د ډیر معذرت سره ویم چې هر په لس فامیلونو کې یو فامیل ګدی ګری ته محتاج شو که چېرته زموږ حالت ښه و زموږ په وطن کې امن و امان و نو به دومره ګدی ګری و نه به د افغان نوم به دی چې پخوا واخیسته هېڅ د چا ذهن کې هم دا نه راتله چې افغان به ګدی ګری وکړي یا به سوال وکړي لیکن افسوس وګوره اوس په فامیلي شکل باندې راوځي یعنی مکمل فامیل مور او خزه او لور او بچیان حتی ماشومان د تعلیم نه محرومه د سیاحت نه محرومه د خود د په اصطلاح د سیاحت نه محرومه د هر څه نه بیچارهګان محروم دي یو لقمه نه د ډوډۍ د خاطره دا وجه دی کې غټ عامل او دغه شی دی هغه نه امنی ده که چېرته زموږ استاذو کې امن و زموږ دی وطن کې او الله دې امن راولي او زه الحمدلله ډېر زیات متفائل یم ډېر زیات خوشحاله یم دغه کوم موجوده خبرې چې روانې دي د صلح دپاره انشاءالله دا به ډېره ښه نتیجه ورکړي ځکه نور هیوادونه هم د جنګونو نه ستومانه شوي لکه موږ چې ستومانه شوي او وبه ګورې چې دې خاوره کې امن راشي او صلح راشي په لسو کلو کې به دننه وګورې د دې هیواد اقتصاد به وګورې چې کوم ځای ته رسېدلی او د صلحې مخالفین صرف خائنان غداران چې زمونږ د ولادت د ملت په وینو په غوخو بزنس یو تجارتونه کړی غلاګانی کړی قاتلان دي غاصبان صرف هغه مخالفت کوي نور الحمدلله نه 90% چې هغه امن غواړي او ان شاء الله امن راتلون کړي او پرې چې د دوی زاره وچوي الله دې امن راوړي بیا هم راځو ډاکټر صاحب اقتصاد ته اقتصاد کې عدالت څومره لازمي دی یعنی دا پښتنه داسې کوم چې یوازې دا هغه چارته نه ده چې اغه میلیارډونه ولري یا میلیونونه ولري لور ورکوټي دکاندار نشو یعنی وړوکه دکان چلري کراچۍ نشرو او بره پسې ورزه په دغه ټول د دې په دې اقتصاد کې عدالت څومره ضروری او څډه ول عدالت کی منګه ول یو محکمه ته ول شوف لانه محکمه کې عدالت نشته یا اغه د دې د وجه نه چلته رشپتونه خورته خورل کیږي هلته د مظلوم حقوق تلف کیږي هلته د ځان اغه ولي اغه د دې د وجه نه چې هغه عدالت کې امنیت نشته هغه عدالت په امن کې نه دی یعنی دغه فساد چې دی دا سب دا کمزکی چې نه امنی هلته فسادي کمزکی چې ولی مثلا عدالت په سعودي عربستان او په خليجي ملکونو کې په محکمو کې تامین دی ولی دلته تامین نه دی ځکه هلته امنیت دی دلته امنیت نشته نو لهذا تر هغې پورې په یو هیواد کې په یو منطقه کې په یو ځای کې عدالت نه تامین کیږي تر څو چې هلته امنیت نه وي د دې دوار په منځ کې کلک تړاو دی ما درته ویلي د اقتصاد
او د امن دسی کلمات کلمې دي دواړه لازم چې یو د بل نه بیلیدلی نشي. که چیرته زمونږ په دې هیواد د خلکو اقتصاد خو یا دوی ته خصي لریګانې او تنخواګانې په قضا کې ورکول کېږي او د دوی ضرورتونه ټول پوره وو او په عین وخت کې دلته امنیت و، نو یو قاضي به هم د دې جرأت نه و کړی چې خدای ناخواسته غیر عادلانه کومه فیصله به یې کړی. هره فیصله چې کړه محکمې کوله، هره فیصله چې قاضي کوله، هغه به د عدالت او د په اساس او په بنیاد وه او نه د بې عدالتۍ په بنیاد او په اساس باندې. نو لهذا ما لکه مخکې چې مثالونه درکړل، هر هیواد کې چې امنیت دی، اروپا ته وګوره، غرب ته وګوره، امریکا ته وګوره، بالخصوص برېتانیا ته وګوره، فرانس ته وګوره، جرمن ته وګوره، هلته چې عدالت تأمین دی د دواړو د وجې نه، هم هلته امنیت دی او هم هلته اقتصاد ښه دی. نو که چیرته په یو ځای کې دواړو شی یو مختل شو، په یو ځای کې امنیت نه وي نو هلته به عدالت هم تأمین نه وي، په یو ځای کې چې د چا اقتصاد ښه نه وي نو په دې پوه شه چې هلته به هم عدالت تأمین نه وي، ځکه هلته به خلک رشوت اخلي او ظالم تر څنګه به ودرېږي او مظلوم بیچاره به راکش کول کېږي. مننه ډاکټر صاحب، بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. زموږ غږ اورئ؟ اورم اورم. مهرباني پوښتنه وکړه. سمه ده خبرونه ګوره ډاکټر صاحب را سره ده په دې اړه معلومات درکړي. ډاکټر صاحب لیدونکو پوښتنو ته راځو. سلما پوښتنه وه، دې ویلې چې دوی په روژه کې سهار اذان شوی دی، پاڅېدلي دي، هغې نه پسې یا چای څښلی یا اوبه څښلي دي. دوی ویل چې زه خو به خپله روژه ونیسم، اوس مېړه ته یې نه شم ویلی، او که مېړه ته یې ووایم چې هغه به وایي چې دا خو نو ستا مسؤلیت و او په ما دې روژه خوړلې، که د مېړه په ځای هم زه روژه ونیسم کېږي؟ سیرت صاحب، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي یسر ولا تعسر، اسانتیا راولی سختی م راولی. که چیرته معامله د 15 دقو یو لز دقو تر 15 دقو پر خو چې انشاء الله هیڅ مشکل نشته، حتی روجه ایم سیدا واضح شو دا د کی هیڅ شک نشته. نو که سبا داخل شوی او که چیرته ما د 15 دقو کې اذان شوی کنه، اذان نه روسته دا کار کړ، خو دا اذان نه که 15 دقو روسته کم فرق نه کوي، په دغه اذانونه په یو وخت کې نه کیږي. زمونږ شیغان رونه په یو وخت کې کوي، مونږ تاسو سنین په بل وخت کې کوو. هغه شکر مسلمانان دي، مونږ مسلمانان یو الحمدلله. څوک د سینې شول چې دا غوی روجی غلطی دي، هیڅوک تا تر اوسه پردا چانه دی ویلي. نو که چیرته فرق 15 دقو لس دقو حتی تر 15 دقو پوری سیرت سے هیڅ مشکل نشته، دا د معنا نه لري چې مونږ خدای نه خواسته د فتواګانې وکړو. دا شاذ و نادر حالت دی، خیر دی، د هیچا اراده دلته نه وي، د چا نیت دلته نه وي، غیر ارادي، غیر دغه شی ته نه شوی. او ان شاء الله تعالی، ان شاء الله تعالی چې د دې روژه نیول شوی ده، صحیح ده، ضرورت ورته نشته دی. خو بل فرض که بیا هم د بعضې لږ سختي کوي، ونه وایي چې دا ډاکټر څنګه سي فتواګانې ورکوي، فتوا نه ورکوم، توکل په خدای کار دی. خو زه چې څومره فکر کوم، په 15 دقو کې وخت نه تیریږي د سهار، واضح شو؟ لکه څنګه چې په 15 دقو مخکې روژه مات کې دغه نه کېږي. او حدیث شریف دی، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې عجلوا فی الافطار وتأخروا فی السحور، په پیشنمی کې ناوخته والی کوي او په روژه مات کې مخکې والی کوي. دا صریح حدیث شریف دی، په دې کې هیڅ مشکل نشته. لیکن که بیا هم دانیسی فرق نه کوي، خدای دې ورسره ښه وکړي، که هغې کې خدای دغه نه کړي، نفلي کې به الله جل جلاله حساب کړي. او بیا زه ورته مشوره کوم چې دوشنبې په ورځ یې ونیسه، هغې خورګانې، هغه ورونه چې په دوی باندې قضایي روژې دي، نو هغه دې په دوشنبه او پنجشنبه کې نیسي. هم به سنت
تطبیقیږي. دغه کېږي نبی کریم صلی الله علیه وسلم نفلي روژې، ثوابي روژې، دوشنبه او پنجشنبه نیولې، هم به خدای تعالی ورته د هغې اجر ورکوي، هم به د دې قضیې پکې دغه کېږي. لکه یو چا رانه پوښتنه وکړه چې د مسجد نه زه ووځم، په کار دا دی چې دا چپ ته طرفه مخکې شي، واضح شو؟ او ما چپړقې اچولي، او په کار دی چې چپړقې بوټ سړی پخو کوي، نو پښې طرف دی پخو کې، دې وخت کې زه څه وکړم؟ نو ما ورته وویل چې ووځه په چپه پښه، پښه په چپړقې په بوټ کې منه نباسه، د چپ د پاسه پکې ده، دا بل په خدي چې خي به وکړ هغه کې نه بس به دا بل په نه دوه سنت تطبیق شو. هم دا چې د مسجد نه د وتو چپ لري مخ کړه، هم دا چې د په بوټ په چپړې کې نه اول په خر نه وتل په خي طرف، دوه سنت عملي شو. نه لهدازه هیڅ مشکل نشته. خورجانې ته وایه که بیا نسی احتیاطي ویني زه خدای د زرخو کې، اما د میړه په دې نشته، دا خو صدقه دغه نه دي، الا که چیرته خدای نه خواسته وفات شوی و، واضح شو، بیا به د هغې فدیه ورکوله. مننه ډاکټر صاحب. هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. زموږه غاورې تاسو غږ راځي. مهرباني مهرباني پوښتنه وکړئ. خورې خالده یم. وروره مهرباني مهرباني څوک چې ماشوم نه لري وروره، اوس یې لږ دعا وکړه. چې څوک ماشوم نه لري دعا وکړه. بس ستاسو غږ، ستاسو غږ میلیونونه مسلمانانو واورېدو. موږ به ورته ووایو چې ټول مسلمانان چې څوک خپرونه ګوري، هغه زموږ مسلمانانو ته دعا وکړي چې څوک اولاد نه لري هغې دپاره، او نور هغه حاجتونه چې تر ټولو زموږ مهم حاجت دی چې الله په زموږ ستاسو په هیواد کې سوله او امن راولي. خورې موږ خو درته وکړه، او کېدای شي لیدونکو به هم درته کړي. ډاکټر صاحب، سلما پوښتنې ته ویل لور مې مړه شوې ولله یاده مې نه وځي. و مدني صاحب راته ویلي وو چې سورت یوسف تلاوت کوه. تلاوت کولای نه شم، یا که دا یاد څوک راته ولي کې شاز غوندې ویس کم او یا بالغ کې کېدم، فرق نه کوي، سکلي فرق نه کوي. دی بالغ کې خودل په بستر کې خودل به زما په نظر خني، ځکه چې نه ویل کېږي کله انسان کله په دې بالغ باندې کینی، اسې نه چې خدای نه خواسته دا دې فکر نه یادغې په بالغ باندې کینی، یا څو پیپل کې دي کله پیپ کوي خودل کېږي، بالخصوص بالغتان د ماشومان نقطه هیڅ محفوظ نه دي. نو لهذا دا غي شی نه دي ځان وساتي، اما سویش کولای، سویش کولای شي کله چې ویل کې بالخصوص آیت کرسی او هغه بیرته په اوبو کې دغه کې او بیا اوس کې، نو فرق نه کوي ان شاء الله. هم را پوښتنه وه، دی ول شپارس کلن ورور می وو، تهمت پی ولګیده په نه حق پلار پاسې دل خواتمن چپیړ نیم به موهلی موبایل مرتمات کړي. دی ویلی ایسته سبا وشتم دروژې و ټول کور کې ویدو، او د چریز راوخ سزانی وشت. چې کله وشت نو کوه وفات شو خخم کو، هغه ځکه کې ویني کوم دي چې ویني توی شوی فرشونه، هغه فرشم پاکو چې ګورو د په وینه کې الله لیکل شو. خلک ویل چې دا وخت لی قبر کې ورسره کېدی، اوس خلک وایي چې د د مرګ سم نه دی، یعنی دا د دنیا نه، یعنی بعضې جهنمي نو وایي چې څه وکړو، څه ورته په کار دي او څنګه به وي. دواړو اشتباه کړې، والد صاحب هم اشتباه کړې ده، او دا هم دولس کلن شاوخوا دیارلس کلن څوارلس کلن نابالغ او کېدلی شي، دا هم نه اشتباه شوي دغه شوي. دې کې هېڅ شک نشته چې بالغ سړی چېرته یو کار وکړي چې هغه په هغه د هر څه نه باخبرې، هغه مکلف په واجبات او فرایض باندې، او یو چې دون البلوغ په طفولت کې سره دواړو جرایم ترمنځ فرق دی. ځکه بالغ سړی چې ته په جرم باندې نیول کېږي چې ساس کېږي قاتل، که څوک بل څوک مړه کړي، او نابالغ خو تر هغې پورې نه کېږي څوک چې دا بالغ نه شي کنه، دغه نه شي. نو لهذا دې کې هېڅ شک نشته چې والد صاحب هم اشتباه کړې ده. شیطانانی رقم رقم شی نه دي په کلو کې، په دغه کې دومره جدیت په کار نه دی، دومره احساساتي کېده په کار نه دی. ان الله مع الصابرين، باید صبر وکړي، باید دته ویلي وو چې زوی دغه کارونه مه کوه، دا موږ کورنۍ داسې ده، موږ داسې خلک یو، داسې خلک یو، دا شی نه نشو برده په دې طریقه باندې، داسې نه چې وهلو ټکول. دا زموږ استاد په ټولنه کې داسې دي، ډېر معذرت سه بیادبي دي، مای فسیرت سیرت سه په انسان داسې وار کوو لکه په خر چې کوو، لکه په حیوان چې کوو، نه داسې نه ده. وهل نشته. رسول الله علیه السلام حتی فرمایي لا تدرب الوجه، وی که ډېر سخت مجبوره شوي او داسې اړین شوي چې نهایي د قار اخر درجې ته ورسېده، وار دیم کاو فهم چې په مخ باندې وار ونه کړي، چې خدای ناخواسته هغه اثر پرې پاتې نه شي او دغه پرې پاتې نه شي. نو لهذا پلار یې غټه اشتباه کړې، غلطي کړې، چې دومره دغه دا دومره غټه خبرې نه دا په ډېر دینن پلان یې داسې دی، بستان یې داسې په لاره چې تېرېږي. بعضې ابجنکۍ محمقې دي، بعض هلکانه محمقې خنداګانې چس وکړي په اصطلاح، داسې فکر کوي چې الله سره جوړ دي او فلانی دی بستانی دی. نعم، اذا جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا.
هر شی باید تر سره شي، تحقیقات وشي، انکوایری وشي، ښه سړی مطمئن شي. بیا که دا مطمئن شوی مو متهم شوی مو په دې، نو دومره اندازې ته بیا نه و رسېدلې. بیا هغه خو خیر نابالغ او هغه هم غلطي کړې، اشتباه کړې، اوس د الله جل جلاله وبخي، ښه کار یې نه دی کړی، دې کې هېڅ شک نشته دی. لیکن ښخ شوی دی، وینه هغه سره ښخی نه ښخی، الله اعلم چې څنګه دا خبره دومره دغه نه ده، دومره دغه نه ده. که چېرته ورسره ښخوله ښخه دي کې ورسره کنی، د الله نوم پرې لیکل شوی او محفوظ کې دي، دغه کې فرق نه کوي، او محفوظ کې دي ښخه کې او محفوظ کې دي دغه کې، که هغه تللري او دغه یې، نو الله دې وبخي، دې کې هېڅ شک نشته. اړیکه هم لرو، ور به شو اړیکه به واخلو. السلام علیکم و رحمت الله. زموږ غږ اورئ؟ ها، چینار وای چې اړیکه پرې شو. ډاکټر صاحب، راځو مرسل پوښتنې ته. وایي څوک چې حج ته ځي او قرضدار وي، خو ده یو پوښتنه وه چې وایي بل څوک لیږي. ښه، بل څوک چې لیږي خیراتي لیږي، الله دې ورسره ښه وکړي. کاشکې دغسې خلک زیات شي چې دا شوقیان شوقیان او دا بیچاره ډېر ارماني خلک چې تر اوسه حج عمرې ته نه تللي، دغسې خلک. زه همیشه زیرت صاحب دا یم چې هغه چا فرضي حج ادا کړی، یو ځلې دوه ځلې بیا ادا کړی، خدای ته دې وګوري، هغه کسان دې ولیږي چې غریبان چې ارمانجن پاتې دي. زه یقین په خدای وکړه، خدای تعالی به د ده د ادا کېدو نه اجر زیات ورکړي، د هغې نه چې هغه دا لیږي او بل څوک حج ادا کوي. ځکه حج دی په ژوند، ربي کریم صلی الله علیه وسلم څو حج کړی؟ یو. څو عمرې کړي؟ څلور. و وروره، پیسې خدای درکړي، صدقه یې که، خیراتونه یې که، فقیر بیچاره ولیږه. خلک چې د خدای کور ګوري جاړي وته، داسې ارمانجن دي، ولې هغسې خلک نه لیکي؟ خپل فامیل کې دي خلک، اول خو د خپلو در باندې حق دی، خپل فامیل کې به دې ډېر نه کړي. بیا چې هغوی ټول کړي، ماشاءالله، نور ولیږه، نور ولیږه، نور ولیږه، هغه شوقیان، هغه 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 ارمانجن خلک ولیږه. بار بار زی حاجی صاحب او حاجی صاحب تلې لانی بیرته چرای شي، بیا د بی دي مافه د پښتو کړه د حاجی بیا پخی چټیا توی غیبتون نو شینه په ما غور شری شي، د غیبتون شروع کوي. زبره خدا حج خود دې د پاره نه دی، نو لہذا په قبل جو کلی خدای دې ورسره خو کې فورن دی لاړ شي. مننه ډاکټر صاحب. داوود له دوبه نه اړی کني ولې؟ داوود پښتنه ده، وې کمیاش څوک وګوري دغه میاش لومړی ورځ جی، نو چې څوک وګوري باید کینی ورته دعا وکړي. صحیح ده، خیر دی، فرق نه کوي، دعا چې وی ګوري دعا دی وکړي، دغه دی دعا خو همیشه من کوو، خو چې خدای تعالی دا همیشه په خوشحالۍ او په دغه باندې تیره کړي، واقعا فرق نه کوي. یعنی کوي کړه خو ښه ده، کوي نه کړه مشکل نشته. بله پوښتنه، چې لمونځ قضا شي، قضایي څه وکړو؟ قضایي چې کله دریاد شو، که وده پاتې شي او چې کله پاڅېدی، بلې، که بل وخت درنه قضا شي او چې کله دریاد شو. هر وخت چې دریاد شو په شرط ده چې هغه مکروه وخت نه وي، مثلا د مر پریوتو نه تر ماښامه پورې، دا مکرو د عصر د مازدیګر د لمانځه نه تر ماښامه پورې، دې وخت کې چی نه کېږي؟ دې وخت کې به یې نه کوي. د سهار لمانځه نه د سهار مر راختو کې، د راختو کې مثلا دغه وختونه دي چې مکرو وختونه دي، دې وخت کې نور هر وخت کې کولی شي چې څنګه د تیار شو دا دي وکړي. مننه ډاکټر صاحب. شفیقي پوښتنې ته راځو. لس کاله کېږي واده مې کړی او دوه زامن لرم، خاوند میخنه ده، یو پښتنه و چې خاوند میخنه ده، یو خپل خواخ میم چې دا هغه مړ داسې کارونه کوي خو خلکو په سترګې پټ کړي. خو راځو اصلي پښتنه ته، دی ویل چې خاوند زما دوه کاله، دو نیم کاله یا درې کاله بعد زما اتاق ته راځي، هغه چې کله وغواړي چې اولاد دنیا ته راوړي، نو بیا راځي زما اتاق ته. ما ورته ویل چې نور چې تا نه ماشوم نه غواړم، له کافر نه غواړم، تاګه اول په دې حقوقو کې رڼا واچو. الکتر صاحب، دا دوه درې کاله پس فتاق ته ورځي، بیا رسې دې خبر. الله جل جلاله فرمای فعاشروهن بالما وعاشروهن بالمعروف، تاسو د خسر خام معاشرتي زندگی تیرک. دا خزه د تیشته پاره سړی کی وره، صرف د دې لپاره کی چې د پلار په کور کې ډوډۍ نه وي، د پلار په کور کې کالې نه وي، د پلار په کور کې د خوب ځای نه وي، د کلب پلا پلار په کور پیتنګ شوی نه بدن، دا خو بل حقوق لري. هغه شی نه خو دې بیچارګۍ ته هلته هم رسیږي. یو څوک چې پلار، مور، خور، رور، ټول فامیل ترکي او ستا کور ترې شي او ته ورسره دښمني کې، ته په ځان باندې دا قیاس که تا سره څوک همداسې وکړي، د دې خپل کور نه دې بوزي او په خپل کور کې همداسې په کوټه کې واچوي او تا سره همداسې تعامل کوي، ته به سره قبل ولې سړی لږ فکر نه کوي، ولې لږ سوچ نه کوي؟ دلته صیغه د امر ده، وعاشروهن بالمعروف، الله تعالی وایي امر یې کړی دی، و امر دلته د وجوب د پاره دی، واجب ده په انسان باندې، په دغه باندې چې د خپلې فامیل سره د خپلې خسر خم معاشرتي صحیح زندگی تیره کی. بیا دې خود خواخې ته الله تعالی هدایت کی. دا خواخې نور نه لري حتما زر، دا نه ده واده شوي، لږ دې فکر وکي.
کنه هغه سره څه چې کیږي دلته دا د نګور سره بعضی احمقان هم دسی کوي چې لوري سره څه رقم په نور زینو کې کیږي دا غل ته خو څه نشي ویلی دلته د نګور نه هغه قصور نه اخلاص برای خدا کیدلی شي اول خو چې هلته هم څوک کوي هغه هم بد کوي خو کیدلی شي هلته د دې لور بعضې جبوره یې ډېره سخته بعضې مشکلات یې لور پیدا کړي بعضې سبب د مشکلاتو د تفریقې په کور کې شوي هلته پېخوا خسر سترګې را وباسي نو هغه قصور به یې د دې نه وانلی ځکه هغه بیل شی ده دا بیل شی ده دا عام معامله د دې نه مختلفه ده نو لهذا ول دې خواښې ته یم چې دا دې لور ده دا دې اولاد دی ستا اولاد ته ناسته ده ستا پې لاس پک دی ستا پې کور صفا دی ستا پې اشپزخانه اباده ده نو د خدای نه وېرېږه دې سره چې څومره ښه معامله کولی شي وی که نور یې هم خپله کا که چېرته خدای ناخواسته نفرت در نه لري ته ورسره داسې چې څوک وي در سره بد کوي ته ورسره ښه کوه چې په خپلو بدو باندې پښیمانه شي ته چې ورسره بد کوې بیا نو د خو څه توقع به ته نه لري نو لهذا په دې باندې لازمه ده چې باید ښه دغه وکړي بالخصوص مېړه یو خاوند دي لکه مخکې ما چې ویل صرف د ښځې همدغه حقوق نه دي چې کومه ته اشاره وکړه چې دوه کاله پس یو مېړه د خپلې ښځې خواته ځي څومره مجرم دی دېش کې هیڅ شک نشته دی غټ مجرم دی دې کې هیڅ شک نشته غټ مجرم دی نو بیا خو چې د دې حقوق نشي ادا کولی خو بیا دې پې نه ځي خو بیچارهګه څه چېرته لاړه شي هلته اولادونه دي زندګي ده هلته زموږ استاذو د پښتو معاشره ده مېړه به سل په سلو کې ملامتوي خواښې به ملامتوي که خدای ناخواسته دا داسې کوم اقدام وکړي نو خدای ناخواسته دا به بې خلک ملامت کوي او دغه کوي به نو لهذا خورجانې ته زه ویم چې الله جل جلاله ته صبر کوه خدای تعالی به تا ته اجر درکوي او د صبر تحمل نه کار واخله پام چې هغه هر څه تا سره ظلم کوي د خپل ظلم نتیجه به ضرور یو وخت کې ګوري او هم به د خواښې ګوري هم هغه یو ځلې بیا زه د خواښو څخه او د خسرانو څخه دغه کوم چې همیشه ګورګانو ته د لور نسبت کوي نه د دغو د پردو د خپل لو او ابلې پښتنې ته راځو چې دوی ویلي چې خپل میړه ته مې ویل چې د کافر نه به ماشوم راوړم خو تا او دا اشتباه کړې غلطي کړې خو په قار شوې ده احساساتي او ته ورته غیر ارادي او دین خپل په پښیمانه ده د دې معنا خدای نه خواسته نه ده چې خدای نه خواسته ده مرتکب ده د ګناهونو ده ابدا و ابدا شکر صالح ده نیک ده په خپل دغه باندې حتی په دې الفاظو باندې هغه پښیمانی اظهار د پښیمانه کوي په خاون باندې خیر د اشتباه کیږي د مړو نه لږ اشتباهات کیږي ښځې غریبانانې بخي نو خدای خزینم که کوم اشتباه شو باید نرانی مو بخی من نه ډاکټر سیباړی کلرو السلام علیکم و رحمت الله زمو غا غوري اوره مولور مهرباني خور پختنه وکړه بخښنه غواړم مولور زما ډیر لوی ستونزه ده ډیر بخښنه نه نشم په کولای په تلویزیون نه لاري نه لخبرونی نه ورسته په ما کې شمه را باندې زنګ وکړي سم ده مولور خوري خبرونه مخکې کش کې زموږ دغه پښتنه له تخنیکي همکارانو سره شریکه کړې وه ځکه او بیا هغه پښتنه موږ راخستې وه کېدای شي چې نور لیدونکو ته هم فایده شوې او فایده ګرځېدلې وه خو بیا هم ډاکټر صاحب راځو د یو ورور پښتنې ته چې خپرونې نه وړاندې ټلیفون کړی و د دې ورور قصه داسې ده ډاکټر صاحب چې اوس به خپرونه ګوري تجاران دي شرکت دی اته کسه شریکان دي خپل نږدې کورنۍ خلک پکې شریکان دي شریکان دي خو کاروبار دی په دې کې ویل چې زه راځم چې ګورم نو مثال په زراو ډالر دا نشته دا ولې دام فلانکي ته ورکړي دي څه دپاره م ورکړي زکات کې م ورکړي وایي زه خبر نه یم ځکه زه خو دخیل یم شریک یم نور دغه روپۍ څنګه نشته دام فلانکي ته صدقه کې ورکړي دي نو څنګه زه خبر نه یم زما مال تاسو خلکو ته خیرات ورکوئ وایي زه اوس دې حالت کې دا خپل مال غوښتلی شم که نه حدیث قدسی شریف کی راضی چی اللہ جل جلالہ فرمائے چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے انا ثالث الشریکین ما لم يخن احدهما الاخر فاذا خانه خرجت من بینهما شراکت قضیہ دمرا با برکتا او دمرا حق دغدا چی سړی دغه خو په شرط دی چی دوی په منځ کې خیانت او غداری او دغه ونشي لکه حدیث شریف کې چې ورته اشاره کړ چې الله جل جلاله فرمایي چې هر کله دوه کسان یا زیات کسان په یو کاروبار په یو بزنس په یو تجارت کې شریکي درې میزایما سبحان الله او تر هغه پورې زه یعنی د الله برکت په دې شراکت کې تر څو چې دوی یو د بل سره خیانت ونه کړي وي هر کله چې یو د بل سره خیانت یو کړ لاسو اتو کسانو کې یو خیانت وکړه ام الله جل جلاله په اصطلاح دا شراکت نه برکت او شینه وباسي دې کې هیڅ شک نشته سیرت سیب چې دا خیانت دي کړی دی دا یو سره غداری کړی ده په شراکت کې دې شین ته دغه نشته دی دا د مشترکو پیسو نه خیراتونه حق اجازه حق نه لري چې دا خیراتو کې دا صدقې ورکې دا د ټولو څو چې د ټولو خوخه نه
دا د دې حق نه لري چې زکات فرض دی چې د ملګري زکات ورکړي تر څو چې دغه پکې خوښه نه وي دغه نه اجازه. بې زکات څنګه دی ډاکټر صاحب؟ زکات هم همداسې. بې زکات څومره دی؟ آیا یو کس ته $1,000,000 زکات ورکول کېدی شي؟ ابدا نه شي ورکول. دې کې همداسې پېښه شوې ده؟ نه، دا خو ښکاره غلا ده. ولې صاحب که خفه کېږي خدای دې زړه وچی. دا ښکاره غلا ده، دا په شراکت کې خیانت دی، دا غداري ده. او داسې شاید تاسو سره هم شي، ما سره هم ډېر زیات شوي دي. څه به وکړو اوس؟ واضح شو دې کې هېڅ شک نشته دی چې دا خیانت او غداري ده. دا چې هر څومره ووایي او هغه سړی پرې حق هم لري که ثبوت ولري چې محکمې ته یې کشکې دي. واضح شو؟ لیکن موږ شر نه غواړو که دا سړی الله جل جلاله ده ته زیات زړه ورکړی او شکر پیسې هم ډېرې ورکړي او شرم نه خوښوي، بس دا پوه شه او خدای ورته پوه شه. خو نور د داسې خلکو سره شراکت په کار نه دی، ځکه چې د دوی په دې بانه باندې خپل جبونه ډکوي او دې ملګري ته دوی غله دي او دې کې هېڅ شک نشته دا ورسره خیانت او غداري کوي. مننه ډاکټر صاحب، اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمۃ الله. زموږه غوري یو دغه پښتنه کوله، زما اندرو د خې جرګې راځي رښتیا لپاره، خو کله ورونه ناراضي او کله پلار ناراضي. او موږ یو ډاکټر ته نه پښتنه وکړه کومه وظیفه کوم دغه وکړي یعنی د هغې نصیب په دې پلاو کې چې هغې رضا شي. هغې رضا خو هغه وایي څنګه چې مې د پلار او ورونو خوښه زه به څوک یم او مور یې نشته مړه ده. سمه ده، خو یو څه خدای ولا خځې کې زر د نصیب وکړي په خپل کور به چې دغه به شي. سمه ده، خوري خبرونه ګوره ډاکټر صاحب، راځو دغه مشکل ډیر لرو. ډیر خويندې د دغه حالت زوریدل بورته وای اوس لکه دي خور ویل چې جرګی راځي نو سینې چې ناراضي، خو یو کې ورور مخالفتو کې بلکې پلار مخالفتو کې اوس موږ استاد ټول نه کې کې دي چې د چلي پسې جرګی راشي دغه خوخم شي کا حکورنی خوخم شي خلک خوري خو پیژنې خو خپل خپلوانات میراځي. دلته یا پلار مخالفتو کې یا ورور کې جلی وي چې کومې وي مخه هغه پسې نورم خو کار خبره چې په جنجال باندې اوړي دغه حالت کې اوس دغه خزي څوکي سبای بوج بوج ما پام دی برنامه باندې دغه اصل پام دی موضوع پر لامه لره دغه بریده ابن حسیب وی چې نبی کریم صلی الله علیه و سلم تزراغ یو خزراغ لورته ویلې چې ز پلا خپل وراره ته ور کړی ما بله او ز زما غنه خوخیږي. نو اگر نبی کریم صلی الله علیه و سلم چې د ازدواج امر ستا په لاس کې دی، هغه قضیه اختیار ستا په لاس کې دی. بل حدیث شریف کې فرازی چې نبی کریم صلی الله علیه و سلم فرمایي من تردون دینه و خلقه فزوجوه. دا مور پلار او دا ورور الله اعلم چې په دې لور باندې بزنس کوي، تجارت کوي، په اصطلاح کم زیارت ته همیشه تی توافونه کوي، نه غواړي چې د دې دا پیچ شي کوي څه دی غواړي. خو چې بالغ شو وریکا په عفت په خوشحالۍ په عزت په ابرو چې نه ستا په کمیز باندې سبا کم داغ دغه شي، نه د بل چا نه د بل چا شي دی نه غواړي ووروه. دا د بل د کور شه دی، خزه د بل د کور شه دی. استاد خویندې دا پلار ورور څنګه راځي؟ کوم داسې اعمال اسکار څشته د دې هیڅ شک نشته دی که په دې کور کې څوک د سیاحل خیر د چانه دا توقع لري او دا غوي کا خبرې په تاثیر کوي چې هغه ته وي کنه یو کنه مردانګي دی پلار سره پټه کینی خیر دی او ورته دی وي زهر درای دی وکي ورور ته دی وي روم سره خورګان تقریبا زیات د سیما شال دغه برازوري شریک یو دغه یو نو ضرورت دی وي کی دی ورته دی وي دا د خپل حق دی دا اظهار د رائے کولې شي مستقیما چې وې پلار ته چې دا څوک شراغلی ز په دې باندې راضی مزه دا دغه کوم. واضح شو؟ نو نه پېږم مالبر ته د زخ ورته مهر نه يم دا ولور به کم ورکه چې دا نه ورکی. او یو بل شی سیرت سیب چې باید ورته متوجي شو، هغه خزي پسې چې دوه درې جرګې راغله وری نه کړی به نوري پسې نه راځي. خو نور خلک هغه نه عبرت اخلي، عبرت اخلي پويږي فکر کوي چې ولا کومه مساله ده پلانې هم راغله لاړل تي پلانې خود سينه و چې دوی جواب کو ولا لاړل تي لاړل تي لہذا دا ظلم دی. دا چې د خبرونې د پښې بي دي لتاس مننه ډاکټر صاحب کور مو ده درنو دین کول تاس هم مننه چې تر دې دمر سره وي تربيات تاسو په درانه خدمت کې حاضرېګو تر هغه په لوی مهربان رب سپارم هر چیرې چې تاسو روغ جوړ خوشاله اوسئ.